أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. د عیسی علیہ السلام د معجزاتو ذکر دی آیت مبارکه کی کئی. مخکی آیت مبارکه کی مو فرمیل چې په ماشوموالی باغا خبرې کوي او مونږ باغا ته د کتاب او د تورات او انجیل علم ورکو. نو فرمای ورسولا او رسول له عیسی علیہ السلام الى بنی اسرائیل بنی اسرائیل تا لیگلے شوی دے بنی اسرائیل تا، یعنی د بنی اسرائیل پیغمبر دے. نو مخکی د عیسی علیہ السلام د بنی اسرائیل سره گفتگو تذکرہ کئی. فرمائی انی قد جئتکم بآیت من ربکم، یقینا زرا غلیم تاسو تا بنی اسرائیل تا په معجزاتو سره ستاسو د رب د طرفنا. انی اخلق لکم من الطین کهیئة الطیر، زب جوړوم ستاسو د پاره د خټینا په شکل د مارغا. فانفخو، نو زب پوک وهم فیه پای کی، فیکون شبا طیرن مارغا باذن الله، په حکم د الله باندې. عیسی علیہ السلام به د خټینا یو مارغه جوړ کړلو او پوک په ولور کړلو، هغه به واولتو، د خلکو به لیدلو چې دینه مارغه جوړ شو واولتو. و ابرئ الاکمه والابرس، او زه صحیح کوما پیدایشی ړوند والابرس او برگی مرض والا. د عیسی علیہ السلام په وخت کې دا افلاطون او دا غړ غړ چې کم فلاسفر تیر شوي دي، دا د عیسی علیہ السلام په زمانه کې د دوی ډیر غټ عروجو او دوی په علم کې په ټیکنالوژي کې ډیر غټه ترقی کړې وه. نو دوی دا دعوه کوله چې مونږه په طب کې په علاج کې آخرنی حد ته رسیدلی یو، بس صرف دغه ده چې مونږه پیدایشي ړوند هغه دغه علاج زموږ سره نشته دی، او برګي مرض والا چې دی، یعنی د برګي مرض علاج زموږ سره نشته دی او مړی نشو ژوندی کولی. د دې نه علاوه چې څه مرض همي مونږ د هر مرض کامل مکمل علاج کولی شو. نو الله رب العزت عیسی علیہ السلام له چې کومې معجزې ورکړې، پای کې هغه خبرو علاج د کم علاج چې د هغه وخت ماهرینو نشو کولی. نو ظاهره خبره شوه چې یو کار انسان نشي کولی او یو بنده کوي، نو دا د دې نښه شوه چې دا
دا الله تعالی پیغمبر دی او رسول دی. نو عیسی علیہ السلام با پیدایشي ړوند په سترګو لاس راښ کو دا به بنا شو او برګي مرض والا باندې به چې لاس راښ کو دا هغه به صحیح شو. واحيي الموتى باذن الله او ژوندي کوم مړي د الله تعالی په حکم سره نو چې کله به قبر ته आवाज وکړو قوم باذن الله نو مړي به ژوندي کول را پاسېدل به. هغوی ویلو چې موږ د مړي علاج نشو کولی مړی نشو ژوندی کولی. نو د عیسی علیه السلام معجزه دا و چې مړي به ژوندي کول. یعنی خلکو ته دا ښوول چې زه د الله پیغمبر یم دا واضح نښې شوې. اوس یو سړی نه مني نو د نه منلو دپاره خو بیا هیڅ نشي کېدلی. دومره معجزات دا عیسی علیه السلام پیش کړل. داسې خلک چې اهل کتاب دي د پیغمبرانو سره د پیغمبرانو الواد دی او نسل در نسل پاو کې پیغمبران را روان دي لیکن هغه دغه وی چې مونږ یې نه منو. وانبئکم بما تاکلون او زه به تاسو له خبر در کوم د هغه څه چې تاسو یې خورئ. عیسی علیه السلام به چاته ووي چې نن به ماوستن لته دا شیزونه خوري دا به تا ته میلاویږي سبا به تا ته دا شیزونه میلاویږي. دا د غیب خبرې به خلکو ته کولې. ستاسو په کور کې څه پراته دي هغه به ورته وي. نو داسې معجزات چې دی د عیسی علیه السلام ته میلاو. نو فرمای وانبئکم زب خبر در کوم تاسو ته بما په هغه خوراک سره تاکلون چې تاسو یې خورئ وما او هغه خوراک تدخرون چې تاسو یې خوندي کوئ ذخیره کوئ فی بیوتکم په خپل کورونو کې. ان فی ذلک لآیة یقینا په دې کې ډیره لویه نښه ده لکم ستاسو دپاره. دا یعنې واضح نښه شوه چې دا د یو بنده کار نه دی دا محض د الله تعالی هغه قدرت کامله دی او داسې قدرت کامله د الله تعالی چې چا سره شامل حالي هغې ته پیغمبر وایي. د پیغمبر اتباع پکار ده. نو فرمایي چې په دې کې ستاسو دپاره د عبرت لویه نښه ده ان کنتم مؤمنین که چېرې تاسو یقین کوونکي یې ایمان راوړونکي یې. ومصدقا او زه رښتیا ګڼونکی یم تصدیق کوونکی یم لما هغه شریعت لره هغه کتابون لره بین یدیه چې زمانه مخکې راغلی من التورات د تورات نه زه د هغې تصدیق کوم هغه منم. نو تاسو په تورات ایمان دی نو زه هم هغه منم. او ظاهره خبر ده چې کم کس د یو ډلې د عقایدو تایید کې نو د هغه سره دشمني عام طور نه کولی کېږي. او فرمای ولأحل لکم او زه ستاسو دپاره پیغمبر جوړ کړلی شی ما چې په تاسو اساني راولم او حلال کم ستاسو دپاره بعض الذي بعضې هغه نعمتونه حرم علیکم چې په تاسو باندې حرام کړلی شوي دي.
عیسی علیه السلام فرمایل چې ګویا زما په بعثت کې ستاسو لپاره ډېر لوی خیر دی په تاسو چې کوم مشکل احکامات الله تعالی فرض کړي دي کم نعمتونه چې په تاسو باندې حرام کړلې شوي دي زه هغه مشکل احکامات ستاسو نه ختموم د الله تعالی نوې شریعت تاسو ته راځي هغه مشکل مسایل ستاسو ختمیږي او هغه نعمتونه چې په تاسو باندې حرام کړلې شي په دې شریعت کې به په تاسو باندې هغه حلال کړل شي وجئتکم بآیة من ربکم او زه راغلم تاسو ته د الله د طرف نه په نښه سره په معجزاتو سره فاتقوا الله نو تاسو د الله تعالی نه ویریږئ واطیعون او زما تابعداري وکئ ما پیغمبر اومنئ زما تابعداري وکئ ان الله ربي وربكم او عیسی علیہ السلام بیا هغوی ته د خپل بعثت بنیادی مقصد بیان کړلو چې د هر پیغمبر د رالیږلو بنیادی مقصد خلق د الله تعالی عبادت ته رابلل دي نو زه هم تاسو ته هغه دعوت درکوم څه نوې ناشنا خبره نه کوم ان الله ربي وربکم یقینا الله تعالی زما رب دی او ستاسو رب دی فاعبدوه نو د هغه عبادت کوئ هذا صراط مستقیم دا سم لار ده الله رب ګڼل او د الله عبادت کول دا دین حق دی د دې اتباع وکړئ لیکن د انسانانو د پخوانه د پیغمبرانو سره دا رویه پاتې شوې ده چې کله هم پیغمبر راغلی دی نو لاول خلکو هغه د انسانیت نه انکار کړی دی یعنی عام طور دی انسان چې کم خلک عزت احترام کوي نو د پیغمبر به هغه عزت احترام هم خلکو نه کوو ته لیونی او ته مجنونی او په کاڼو ویشتل او په ګټو ویشتل دا د خلکو روش پاتې شوی دی د پیغمبرانو سره او چې کله به بیا ومنو چې او دا خو پیغمبر دی نو بیا به انسان بیا هم نه منو نو بیا به ته خدای جوړو چې نه ته یوازې پیغمبر نه یې څه نه څه خدای هم یې نو دا روش د پخوانه د انسانانو د پیغمبرانو سره پاتې شوی دی دغه شانتې د عیسی علیه السلام سره دغه خلکو وکړله ځینو خلکو هغه سره دومره دشمني وکړله چې د هغه د قتلولو دپاره پاڅېدل په هغه باندې مقدمه جوړه کړله د هغه د وژلو دپاره ووتل او ځینې خلک هغه و چې هغه ووی چې نه دا پیغمبر دی بلکې یوازې پیغمبر نه دی دا بیا په پیغمبرانو کې خاص پیغمبر دی د الله تعالی زوی دی بیا ووی چې نه دا د دریو خدایانو نه یو خدای دی نو دغه رویش دا د عیسی علیه السلام سره دوی وکړلو حالانکه عیسی علیه السلام دا واضح خبره کړې ده چې الله تعالی زما رب هم دی او ستاسو هم دی د الله عبادت کوئ بس دې ته دین ویلی کېږي دا دین دی ورسولا او پیغمبر یم الی بنی اسرائیل بنی اسرائیل ته انی قد جئتکم یقینا زه تاسو ته راغلی یم
بآیت من ربکم پنخو سر استاسو در رب د طرفنا انی اخلقو ز پیدا کوم لکم ستاسو دپاره من الطین د خټینا که هیئت الطیر پشان د مارغه فانفخو نو پوک په اوهم فیه پدې کې فیکون نشیبا طیرا مارغه باذن الله په حکم د الله و ابرئ الاکمه او صحیح کوم پیدایشی ړون والابرس او برگی والا و احیی الموتى او ژوندی کوم مړی باذن الله په حکم د الله و انبئکم او خبر در کوم تاسو ته بما هغه خوراک سره تاکلون چې تاسو یې کوئ وما او هغه تدخرون چې تاسو یې خوندي کوئ فی بیوتکم په خپل کورونو کې ان فی ذلک لآیة لکم یقینا په دې کې ستاسو دپاره نښه ده د عبرت ان کنتم مؤمنین که چېرې تاسو یقین کوونکي ومصدقا او رښتیا ګڼونکي لما هغه کتاب لره بین یدیه چې زمانه وړاندې دی من التورات د تورات نه و احل او حلالومه لکم ستاسو دپاره بعض الذی بعضې هغه احکامات هغه نعمتونه حرمه چې حرام کړلی شي علیکم په تاسو باندې وجئتکم او راغلم تاسو ته بآیتین په معجزاتو سره من ربکم ستاسو د رب د طرفنا فاتقوا الله نو ویریږئ د الله نه واطیعون او زما تابعداري وکئ ان الله یقینا الله تعالی چې دی ربي رب زما دی و ربکم او رب ستاسو دی فاعبدوه نو عبادت کوئ د ده هذا صراط مستقیم دا سمه لار ده الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين پروردگار زموږ دا ناسته په خپل دربار کې قبول کړي پروردگار موږ ته د قرآن پاک سمجھ بوجھ را نصیب کړي د مرګ نه مخکې موږ ته د عمل کولو توفیق راکړي صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين